سلامونه ملګرو، هیله د صحتمند به یاست. وخت په خیر یې. زه یم عبدالفتاح همدرد. تاسو ګورئ تکنیکل همدرد یوټیوب چینل. غواړم په دې ویډیو کې تاسو ته داسې اکاونټ جوړ کړم چې ټیک ټاک تاسو وکولی شئ له ټیک ټاک څخه په همدې طریقه پیسې وګټئ. لکه تاسو به لومړی راسئ خپل ټیک ټاک اکاونټ به چک کړئ چې آیا تاسو ټیک ټاک اکاونټ له همدغه جوړ شوي اکاونټ څخه پیسې ګټلی شئ که نه شئ ګټلی. که چیرې همدغه اپشن تاسو په ټیک ټاک اکاونټ کې موجود وو نو تاسو ضرورت نه لرئ چې بل اکاونټ جوړ کړئ. همدغه اکاونټ کې تاسو کولی شئ پیسې وګټئ. لومړی به راسئ په اکاونټ ته چې راسئ ټیک ټاک پروفایل به کلیک وکړئ. له پروفایل بعد به راسئ دغه پورته درې خط په دې به کلیک وکړئ. له هغه وروسته به راسئ کریټر ټولز ته. کریټر ټولز چې مو کلیک وکړو دلته دغه کته کریټیویټي پروګرام بیټا دغه اپشن که چیرته تاسو په ټیک ټاک اکاونټ کې موجود نو تاسو کولی شئ چې له دې اکاونټ څخه هغه شرایط یې پوره کړئ او پیسې وګټئ. شرایط یې ډېر اسان دي، فقط 1000 فالوورز او 1,00,000 ویوز. دا چې تاسو پوره کړئ نور تاسو کولی شئ چې د ویډیو په کتلو څوک چې تاسو د ټیک ټاک ویډیوګانې ګوري تاسو پیسې ګټلی شئ. نو راځو دغه ډول اکاونټ د کوم اکاونټونه په افغانستان او پاکستان په دغو هیوادو کې جوړ شوي دي بغیر له امریکا په هغو څخه دغه اپشن به موجود نه وي. بیا هم تاسو خپل اکاونټ چک کړئ. نو څنګه موږ تاسو کولی شو چې موږ تاسو په ټیک ټاک اکاونټ کې همدغه اپشن فعال شي. څه ډول اکاونټ باید جوړ کړو؟ د دې اکاونټ جوړولو لپاره راځو لومړی تاسو باید همدغه د ټیک ټاک اپلیکیشن چې دا به ان انسټال کړئ. په دې کلیک کوو، ان انسټال باندې کلیک کوو، اوکې کوئ. داسې ان انسټال شو. په دوهم قدم کې به تاسو یو وی پی ان را ډاونلوډ کړئ. وی پی ان به را ډاونلوډ کړئ. وی پی ان به سٹارټ کړئ. کوم وی پی ان به را ډاونلوډ کړئ؟ کوم وی پی ان چې زه کاروم تاسو هماغه وی پی ان را ډاونلوډ کړئ له پلی سټور څخه. پلی سټور ته به راسئ. یوه دقیقه دغه ټیک ټاک په ان انسټال کې روان ده. کله چې پلی سټور را خلاص شو تاسو به همدغه وی پی ان را ډاونلوډ کړئ. سوپر وی پی ان په دې به کلیک وکړو. دا د ما په تلیفون کې مخکې له مخکې ډاونلوډ شوی دی. تاسو دلته ډاونلوډ لیکلی، ما ته اوپن لیکلی. سوپر وی پی ان، سوپر فاسټ وی پی ان. په دې اوپن زه کلیک کوم، را خلاصوم یې. کله چې دا وی پی ان تاسو خلاص کړو په دې وی پی ان کې به هغه لوکیشن یو اس ای انتخاب کړئ، یعنې امریکا به انتخاب کړئ. که لوکیشن بل ځای تاسو اکاونټ جوړ کړئ بیا به هماغه په ټیک ټاک کې تاسو ته هغه اپشن نه درکوي، تاسو پیسې پرې وګټئ. نو لومړی به وی پی ان خلاص کړئ. وی پی ان سیم خلاص کړو، لوکیشن به یو اس ای انتخاب کړئ. همدغه ده. په دې ځای کې مخکې بل لوکیشن انتخاب یا به اوټو سلیکټ به نه کوئ، نور کنټري به نه انتخابوئ، یو اس به انتخاب کړئ. یو اس مو انتخاب کړو. له هغو وروسته به راسئ کنیکټ باندې به کلیک وکړئ. په کنیکټ سیم کلیک وکړو. دلته به ورته منتظر شئ کنیکټینګ په حالت کې ده چې کنیکټډ شي، نور به دا وصل شي. دا کنیکټډ شو. اوس په نور دا بند کړئ. ټیک ټاک ډیلیټ شو، وی پی ان سٹارټ شو. اوس به راسئ ګوګل کروم ته. په هر تلیفون کې شته ګوګل کروم. ګوګل کروم به تاسو را خلاص کړئ. دغه ده ګوګل کروم براوزر ته. کله چې تاسو دلته رالاست ټیک ټاک دا ده، په دې به کلیک وکړئ. ورته وکړئ دا صفحه به درته را خلاصه کړي. میک یور ډي ټیک ټاک همدغه ټیک ټاک اصلي ویب سایټ ته ګورئ، لیکلي www.tiktok.com. په دې باندې به کلیک وکړئ او دلته بیا ورته منتظر شئ تر څو تاسو ته ټیک ټاک را خلاص کړي. اپلیکیشن به نه را ډاونلوډوئ، همدغه براوزر په ټیک ټاک را خلاص کړئ. دا به نه را خلاصوئ، دې کې به ناټ ناو کلیک کړئ. دلته به اوس راسئ په پروفایل به کلیک وکړئ. که چیرته تاسو مخکنی اکاونټ دلته خلاص وي پکې هغه به لاګ آوټ کړئ، او که مخکنی نه یې خلاص اوس ورته منتظر کیو. پروفایل به راته راوړئ، ساین اپ یې ګورم مخکنی اکاونټ به دې کې نه ده خلاص دې براوزر کې. نوی اکاونټ به ساین اپ کړو. په ساین اپ به کلیک کوئ. مرحله په مرحله دا ویډیو مسلسله وګورئ تر څو کومه نقطه درنه پاتې نه شي، تر څو اکاونټ تکمیل جوړ کړئ. کله چې دې ځای ته راورسېداست دلته به که تاسو ایمیل ته ضرورت شته، داسې ایمیل چې مخکې ټیک ټاک اکاونټ نه وي پرې جوړ شوی جیمیل. اوس که چیرې تاسو هغه ایمیل په تلیفون کې لاګین وي کنټینیو وت ګوګل به کلیک وکړئ. که چیرې لاګین نه وي یوز فون ار ایمیل به کلیک وکړئ. اوس موږ هغه ایمیل مخکې له مخکې په تلیفون کې جوړ کړی ده او په تلیفون کې لاګین ده. کنټینیو وت ګوګل باندې کلیک کوو. اوس دلته ورته منتظر کېږو تر څو همغه ایمیلونه موږ ته راواخلي. راځو په همدې ایمیل باندې کلیک کوو تر څو د ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړو. دلته ورته منتظر شو.
دلته به صفحه نه بندوئ، انتظار به ورته کوئ تر څو ساین اپ صفحه را خلاصه کړي. ساین اپ فرم دغه ده. دلته به ډېر احتیاط کوئ. بیرټیټ دغه تولد تاریخ باید تاسو هغه تاریخ ورته ورکړئ چې تاسو په آی ډي کارت یا پاسپورت کې کوم تاریخ ده. راځو زه ورته ورکوم دي. او بل عمر باید حد اقل تاسو 18 کاله تر 18 کاله چې کم یې هم تاسو بیا نشئ کولی له ټیک ټاک څخه پیسې وګټئ. 2000 کال د مې په 25 باندې مثلا دا تولد تاریخ. له دې وروسته باید په نیکسټ کلیک وکړئ. دلته به انتظار ورته وباسئ. کوشش وکړئ چې په دې طریقه باندې ټول اکاونټونه جوړ کړئ. د ټیک ټاک فالوورز او ویوز پوره کول اسانه دي. نو څومره ته زحمت باسئ دومره په اسانۍ سره پوره کولی شئ. بیا لنډ وخت کې پوره کولی شئ. په اسانۍ سره کولی شئ له ټیک ټاک څخه پیسې وګټئ. اکاونټ حتما په همدې طریقه جوړ کړئ. کاروئ خېټول. دلته ګورئ لیکلي دي وای ډراګ د سلایډر ټو پیټ دی بزل. دا ګوره دا رقم به دا کش دا ویکتور سي. دا ویکتور به داسې کش کې دا به دا رقم برابر کې هغه لاندې او دا برسې غیسته دا باید یو رقم سي. دا دلته هر شی کوي هغه باید هغه رقم برابر سي. ګوره اوس له بیرټې بعد همدا شکل برابرو. verification completed. په نیکسټ کلیک کوو. دلته به تاسو یوزرنیم ورکوئ. کوم یوزرنیم چې ورکوئ دا مشکل نشته. ګوره لیکلي دي یو کان الویز چینجز لیټر کوئ. دا وروسته چینج کوئ. دا یوزرنیم مثال زه ورکوم. دا یوزرنیم فرق نه کوي. داسې ورپسې دی مخکې جوړ شوی دا نه اخلي. داسې یوزرنیم به ورکوئ چې هغه واخلي. دا یوزرنیم یې واخیستل. په ساین اپ کلیک کوم. لاګین سکسیس. دا د اوس چې موږ د ټیک ټاک اکاونټ جوړ شو وی پی ان به نه بندوئ. دا چې صفحه بنده کړئ په ګوګل کروم کې م جوړ کړو. اوس به بیرته راسئ پلی سټور ته. وی پی ان به آن یې ټیک ټاک به را ډاونلوډ کړئ. ټیک ټاک به ډاونلوډ کړو. څنګه کمپلیټ شي زه به ویډیو بنده کړم چې ځکه وخت نیسي تر څو دا ډاونلوډ شي. نور مخته بیا ځو. اوس ټیک ټاک اپلیکیشن را خلاص شو. په اوپن به کلیک وکړئ. کله چې په اوپن کلیک وکړو اوس به راسئ همدغه دا به اګري سکیپ سټارټ واچینګ او پروفایل کلیک کوو. پروفایل چې کلیک وکړو اوس کته لاګین باندې به کلیک وکړئ. ساین اپ په کلیک اوس نه کوئ. په لاګین چې کلیک وکړو کنټینیو ویت ګوګل به کوئ. هماغه ایمیل چې تاسو هغه اکاونټ پې جوړ کړئ دغه ایمیل ورته انتخاب کړئ. دغه ایمیل ورته انتخاب کوم. اوس موږ همدې اکاونټ ته لاګین شو له خیره سره. اوس راسئ پروفایل کلیک وکړو. دا اکاونټ به لاګین شوی. همدغه د لاګین شو. اوس راځو کریټیویټي پروګرام کې ګورو. په درې خط باندې کلیک کوو. درې خط کریټیو ټولز باندې کلیک کوو. کریټیویټي پروګرام بیټا کوو کې دا کریټیویټي پروګرام بیټا کې ستا کله دا اپشن سره راغی د نوي اکاونټ کې نور تاسو کولی شئ له دې طریقه پیسې وګټئ. کریټیویټي پروګرام بیټا چې کلیک وکړئ هلته چې هغه شرطونه یې پوره کړئ. 18 کاله عمر 1000 فالوورز 1,00,000 واچ ټایم. نور تاسو اپلای ورته کولی شئ تر څو چینل مونیټایز شي او پیسې وګټئ. نو هیله ده